By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back. And I hope everyone will be fine and safe and sound. So let's get started. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 2, Lesson 6, Part number 1 on page 26. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د دولسم ټولګي د انګلیسي د مضمون د دوهم څپرکي شپږم درس لومړۍ برخه لولو په شپږویشتمه پاڼه کې. نو لیټس موو آن. د هر څه د مخکې موږ باید یو ځل بیا تاسو ته کوشش کوم چې د تیر درس په اړه یو یادونه وکړم چې موږ تاسو په تیر درس کې څه لوستي وو. In the previous lesson we have studied one section and that was word study. که هیڅ شوی مو نه وي موږ تاسو په تیر درس کې یوه برخه او یوه موضوع مو لوستې وه، هغه هم word study یا د لغتونو زده کړه مو کړې وه. موږ تاسو یو څه لغتونه ولوستل چې د هغه پښتو معنا مو هم ولوستله سره او همدارنګه موږ هغه لغتونه په جملو کې کارولي وو. نو له دې څخه د مخکې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی تاسو مو خپل کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. آفرین بلال، کورنۍ دنده راواخله. آفرین احمد الله، آفرین آفرین. ښه، د تیر ورځې د درس په اړه څوک کومه پوښتنه لري؟ څه ستونزه وي؟ نه استاده. پوښتنه یا ستونزه نشته؟ آفرین. ښه، نو پوښتنه نشته، نو راځو خپل نوی درس به پیل کړو. So let's move on. Yeah. برای حمایت از ما چینل بیگم اکاډمۍ را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson we will study two sections, revision and word study. د نن ورځې درس کې موږ تاسو دوه برخې لولو چې هغه لومړی revision یو بیا ځلې تکرار ده په یو موضوع باندې، وروسته به تاسو ته په ډاګه کوم چې کومه موضوع ده، and word study او موږ تاسو به یو څه نوي لغتونه هم زده کړو. دا دوه موضوعات نن موږ تاسې ولولو انشاءالله. So let's get started. Revision on tag questions. Part 1. Tag questions. Remember these questions which we ask when we expect the answer to be yes. For example, you knocked at the door, didn't you? No, I didn't. He broke his wrist, didn't he? Yes, he did. This is how we form them. For example, I run fast, didn't I? You run fast, didn't you? We run fast, didn't we? They run fast, didn't they? He run fast, didn't he? She run fast, didn't she? And it run fast, didn't it? که هیر کړی مو نه وي موږ تاسو پرون ټاګ کوېسچن لوستلی وو چې ټاګ کوېسچن څه ته ویل کېږي. که هیر کړی مو نه وي موږ تاسو لوستي چې ټاګ کوېسچن دا کوچني سوالونه دي چې عموما موږ تاسو دا پرون د مثبتو جملې په آخر کې استفاده کړي یا استعمال کړي مو، او دا هم عموما کله چې موږ تاسو ټاګ کوېسچن باندې پوښتنه کوو زموږ ستاسو تمه دا وي چې موږ ته باید ځواب په یس باندې راکړل شي، یعنی مثبت ځواب موږ ته راکړل شي. دا درس موږ تاسو پرون لوستی وو خو نن یو بیا ځلې ورباندې یو کتنه کوو. مثلا لسن ګورئ ښه، موږ تاسو دا جمله لوستې وه، دا سوال You knocked at the door. ګورئ دا یو مثبته جمله ده په تیره زمانه کې. ګورئ مثبته ده. You knocked at the door. تا دروازه ټکولې وه. Didn't you? یعنی آیا تا نه ټکولې؟ یعنی زما تمه دا ده چې ته ماته داسې وایې چې هو ما ټکولې وه، نو ته په ځواب کې ماته څه وایې؟ No, I didn't. نه ما نه وه ټکولې. که هیر کړي مو نه وي پرون موږ تاسو ولوسته چې زموږ تاسو تمه دا وایي چې تاسو موږ ته باید مثبت جواب راکړل شي، مګم بیا موږ تاسو داسې هم ولوسته چې منفي جواب هم امکان لري چې مخاطب نفر موږ ته منفي جواب راکړي. اوس دلته تاسو وګورئ ما ته منفي جواب راکړ، وایي No, I didn't. نه یعنی ما نه در ټکولې. بل موږ تاسو یو بله جمله لوستې وه. He broke
his wrist. Didn't he? Now the answer is yes, he did. Now this is how we form them. نو دغه طریقه ده چې څنګه موږ تاسو ټک کوېسچن جوړ کړو. موږ تاسو لوستیو چې لومړی مثبته جمله او د مثبتې جملې په آخر کې به یو منفي ټک کوېسچن ووایو. هغه به څنګه وایو؟ لومړی به تاسو سبجیکټ وګورئ او بیا به تاسې زمانه را پیدا کړئ چې دا کومه زمانه ده. آیا دا حال ساده زمانه ده، تیره زمانه ده، راتلونکې زمانه ده، څه ده؟ زمانه به را پیدا کړئ. د هغې څخه وروسته به بیا لومړی به هغه مرستندویه فعل ووایه او د هغه څخه وروسته به سبجیکټ ووایه. سبجیکټ څه ده؟ موږ تاسو لوستی یو د جملې فاعل. مثلا زه وایم I run fast. ما تیزه منډه وهلې وه. اوس ګورئ دا اوس یو مثبته جمله شوله. لومړی تاسو زمانه را پیدا کړئ. دا کومه زمانه ده؟ دا تیره زمانه ده. ما تیزه منډه وهلې وه په تیر وخت کې. اوس زه څه وایم؟ didn't I؟ یعنی آیا ما تیزه منډه نه وهلې؟ زما تمه ده چې تاسې ما ته داسې جواب راکړئ چې هو تا تیزه منډه وهلې وه. زما تمه ده داسې ده چې تاسې باید ما ته مثبت جواب راکړئ. مګم منفي ځواب هم کیدای شي چې راکړل شي، کومه ستونزه پکې نشته. نو زه وایم I run fast. Didn't I؟ Next, you run fast. Didn't you؟ تا تیزه منډه وهلې وه. اوس دا وګور کومه زمانه سوله؟ تیره زمانه سوله. نو ټک کوېسچن کې وایم didn't you؟ یعنی آیا تا تیزه منډه وهلې نه وه؟ Next, we run fast. Didn't we؟ They run fast. Didn't they؟ He run fast. Didn't he؟ She run fast. Didn't she؟ And it run fast. Didn't it؟ دا یو بیا ځلې کتنه وه په تیر درس باندې او خصوصا ټک کوېسچن موضوع باندې. نو په دې هیله چې کومه ستونزه به نه وي. نه څه ستونزه؟ آفرین. Let's move on. Part 2. Had been done. Listen. Remember the past perfect passive. By the 1987, these birds had all been made extinct. This is how we formed them. For example, I had been seen, you had been seen, we had been seen, they had been seen, he had been seen, she had been seen, and it had been seen. که هیر کړي مو نه وي پرون ورځ موږ تاسو تیره ورځ موږ تاسو past perfect په passive voice کې ویلو. تیره کامله زمانه مو په passive voice کې ویلو. passive voice موږ تاسو په تیرو درسونو کې لوستی وو. نو راځو څنګه یو جمله پکې استفاده کړو. د فورمول داسې یو چې لومړی مو سبجیکټ ویلي، بیا موږ تاسو had been استعمالو او د had been څخه مو وروسته د فعل دریم شکل یا past participle کاروو. نو تاسو دې لاندې جملو ته وګورئ. I had been seen. I had been seen. لومړی سبجیکټ I شو. had زموږ تاسو هماغه مرستندویه فعل ده. د هغه څخه وروسته بن راغی او د بن څخه وروسته د فعل دریم شکل هغه څه ده؟ سین. موږ تاسو سین لغت لوستلی ده چې لومړي شکل کې موږ سی وایو، په دوهم شکل یا په تیر زمانه شکل کې سا وایو او دریم شکل څه ده؟ سین ده. بل زه وایم you had seen، you had been seen. وبخئ you had been seen یا هم we had been seen. نو ګورئ لومړی سبجیکټ راغی، د سبجیکټ څخه وروسته had been راغی او د had been څخه وروسته د فعل دریم شکل seen راغی. بل they had been seen، he had been seen، she had been seen and it had been seen. ګورئ همدغه سبجیکټ سو I you we they he she it. سبجیکټ شو د جملې. د دې څخه وروسته د ټولو څخه وروسته وګورئ څه راغی؟ had been راغی او د had been څخه وروسته چې راغلی ده؟ seen. seen د فعل دریم حالت یا دریم شکل ده. نو دا هغه موضوع چې موږ تاسو په تیر درس کې لوستلې وه. نو اوس مو یو ځل بیا کتنه ورباندې وکړله. So let's move on. مخکې ځو. Have been doing and have done. Part A. Now look at this sentence from the reading passage. دغه لاندې جملې ته وګورئ کوم چې د reading یا د متن څخه را اخیستل شوی ده. We have been polluting the rivers, seas and land for over 150 years. Here I used have been plus doing or verb ing. Now I say we have been polling. Next, in part B, do you remember the difference between has been doing and has
done. که هیر کړی مو نه وي موږ تاسو has done او has been doing دا موږ تاسو لوستي دي. ګورئ he has been doing his homework for 2 hours. He has been doing his homework for 2 hours. Now here the time is the most important thing. But if I say he has done 5 exercises, now here the number of things done in that time is the most important thing. دغه دواړه د دې دواړو جملو ترمنځ دغه فرق موږ ته را وښوده. So let's move on. Part A. In and re. Number 1. Find words beginning with in which mean the following. Put into or get into. For example, I say endangered. تاسو یو څو داسې لغتونه پیدا کړئ چې په in او یا هم په ری باندې پیل شي. دغه in او ری دا دوه مختاري وو چې موږ تاسو په تیر درس کې لوستلي وو. Next, number 2. Find words beginning with re which means the following. For example, to turn back or to introduce something again. نو تاسو یو څه لغاتونه نوي را پیدا کړئ چې د ری مختاري سره شروع شي یا پیل شي. مثلا replay یا هم reintroduce. ګورئ introduce موږ تاسو لوستي وو معرفي کول. خو که چېرته په لومړي سر کې دغه مختاړه اضافه شي لکه reintroduce یعنی بیا ځلې معرفي کول د دوهم ځل لپاره معرفي کول. نو تاسو به دې ته یو څه نوي لغتونه را پیدا کړئ چې په ری مختاړي باندې پیل شي. Let's move on. Part B. Choose the correct words from the box and write them in the spaces below. For example, conservation, extinction, face, forest, mean, planet, rate, source, species, tropical, urgent, and visible. In number 1, I say, no one wants to see the extinction of any of the Earth's animal. Number 2, Afghanistan built most of its highways at a very fast rate between 2004 and 2009. Number 3, most governments are interested in the conservation of the environment. Number 4, the African elephant is one species. Another is the Indian elephant. Number 5, the 4th planet from the sun is called Mars. So, Razumarata. Part B. Choose the correct words from the box and write them in the spaces below. وای د دغه باکس یا باکس څخه کوم دغه جدول موږ تقریبا راکړی چې لغتونه راکړي دی وبخي. وای دغه لغتونه سره دغه لاندې خالیګاوي مکمل کړئ یا هم تکمیل کړئ. ګوره موږ تاسو جملې راکړي دي او په جملو کې خالیګا راکړي دي. خو ګوري تاسو البته یو څو لغتونه راکړي دي او دغه لغتونه په دغه خالیګاو کې باید استفاده شي یا استعمال شي. مګم تاسو به جملې معنا ته ګورئ او دغه لغت به پکې کاروئ. د مثال په تور لومړی نمبر ته ګورئ. No one wants to see the extinction of any of the earth's animals. ګورئ دا لومړی جمله کې خالیګا راغلی یا خانخالي. دلته باید موږ تاسو د extinction لغت څنګه کو وکاروو. دوهم ته ګورئ. Afghanistan built most of its highways at a very fast rate between 2004 and 2009. And most governments are interested in the conservation of the environment. ګورئ په دریم جمله کې موږ تاسو په خانخالي کې کوم لغت استفاده کړ؟ Conservation. The African elephant is one species. Another is the Indian elephant. ګورئ کوم لغت صحیح راځي؟ Species. And the last one, the 4th planet from the sun is called Mars. او په اخر کې هم څه راځي؟ پنځمه شمېره کې planet. Next. Most part of northern Canada and Russia is covered by forest. Forest صحیح راغی. Fariba, what was the source of the newspaper's information about Ikram and Usman? Ikram Usman. Shabnam, they say the story comes from Ikram Usman himself. And many animals and plants will face extinction if we do not look after our environment. Number 9. What do you mean to do about the problem? همدارنګه ګوري د نور خالیګاوي هم تکمیل شوی دي
چې لسم کې visible، یولسم کې tropical او دولسم کې urgent. Now راځي د خپل درس په راټول کې چې موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson we have studied two sections, revision and word study. نن ورځ موږ تاسو دوه برخې ولوستلې، دوه موضوعات. لومړی موږ تاسو یو بیا ځلې کتنه په ګرامر باندې وکړله، ټک کوېسچن باندې، او بیا مو ځینې لغتونه د معنا سره ولوستل. نو که چېرته تاسو کومه پوښتنه یا ستونزه لرئ پوښتنه وکړئ. ستونزه نشته؟ آفرین. So let's move on. Now this is time for giving you the homework. Write 3 examples for tag question. نو تاسو د کورنۍ دندې وخت راغی، تاسو به 3 مثالونه د tag question لپاره په خپل کتابچو کې ولیکئ. So this is your homework and wish you all the best. Have a nice time. ښه وخت ولرئ. ښه ورځ. Bye. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.